جی بالکل دا ورزش موجود ہے په ورمړو په علاقې کې دلته کې د ورزش چکم کلب دی دا غو پرانیست شوی دا دلته کې چې مونږ سره کم مقررین کم مهمانی خصوصی دی شیخ شفیع اکبر صاحب موجود دی هي سره مونږ خبرې اترې کو چې آیا څه ضرورت پیښ شو په دغه علاقې کې د جیم د پرانیستلو ناراضي دي سره مونږ خبرې اترې کو السلام علیکم شیخ صاحب دا راته وایي چې را د کم امتیاز صاحب د طرفه کم دا اقدام دے دا دی نوجوان نسل دا پارا دی نوجوان کل دا پارا سمیل غاڑی بسم اللہ الرحمن الرحیم دخو بداوے ما چھ زمون پختانہ خو اس طرح سے مشکلات و سرسر دی کچھ دا سی زوانان او دا سی بچی پا دی پختانو کی بھی لکا امتیاز چھ دا کم کار اغنن کرے دے دا کم افتصال منگر اغلی ہو نو دا دا خیر خیگڑی کار دے دا نوجوان نسل دا پارا دا صحت دا عزت او دا شہرت یو موقع دا چاچ دا دینا فیدا واغشتا نو زندگی بھی ہم خوی ورزش سرا سرا چلے تعلیم دماغ ہم برابر بھی ذہن ہم برابر بھی نو دا ڈیرا خ خبر دا اور دا ڈیر خ کار دے اللہ پاک دی دل توفیق ور کی او زمونگا ورتا دا خپل لخن اعلان کو کہ مونگا نے کم س خبر ہم بھی دا شپے دا ورا دے کم خدمت کم دا مال ضرورت بھی دا سامان ضرورت بھی دا سا ضرورت بھی نو پشمے ہم تابع داری دے امتیاز بھائی او دورا دے ہم تابع داری او دا ڈیرا خ خبر دا ڈیر خ کار کتن کو دل دا مونگ سر چی کم دا دی یو بل دا ورزش یو پلیئر ہم دے او یو استاد ہم دے دی سر مون خبر اترې کو چې دې سویل غواړي په دغه موقع باندې السلام علیکم دا راته وایي چې نن دغه پرانیست شوی ده د نوجوان کل چې کوم دی داغه د آیس او دغه نشو د اړخ نه را دی خو را توجه کول څه ویل غواړي دي دا غواړي یو کار دی او ډېر بهترینه خبره ده نشو خلاف او د منشیاتو خلاف دا خو نن یو جهد او جهد روان دی باڈی بلڈنگ داسې شی دی چې کوم سړی باڈی بلڈنگ سره فیل سره شوق ساتي لازمي خبره ده نشو نه تماشو نه ځان بچ کولو کوشش کوي امتیاز په خوان هم دا باڈی بلڈنگ سره شوق او دا کلب یې کول الله پاک ولا ورکړي او مقام دی ولا الله ورکړي دا ښه خبره ده د علاقې د خوشخبر خوشبختۍ خبره ده او د بدبختۍ نه د لرې کېدو خبره ده باڈی بلڈنگ یو ښه فیشه دی د معاشرې صفا کولو لپاره یو بهترین ذریعه ده دا وخت مونږ سره یو بل میلمه موجود دی چې د پولیس سره تعلق لري د پولیس محکمې کې اعلی افسر دی دې سره مونږ خبره اترې کو چې نننې کوم پرانیست شوی دا هغه داسې یو نوجوان او یو داسې چې هغه بخپل هم د پولیس سره تعلق لري یو تانیدار دی هغه سره وایي چې السلام علیکم وعلیکم السلام سر تو وایا چې څنګه خیبر پختونخوا پولیس یو مثالی کردار ادا کوي د منشیاتو لپاره او د څومره هم جرایم دي د هغې خلاف یو هم کردار ادا کوي نن ستاسو یو ځوان پرانیسته کړی د دغه کلب د دې ځوانانو لپاره څه ویل غواړي په دې موقع بسم الله الرحمن الرحیم موږ څنګه سرکاري خلک ډېر دغه نشم کولای او خو بهرحال دغه یو دغه او زمونږ د کلی دا خلک ډېر زیات کار اقدام کړی دا کیل خدا جو شی دا کیل کو چې کم دا دیسره سړی دا کم سټریس وی یا پتا ما ټینشن وی یا دغه بیماری نه باندې ناګه ټول دین لری کیږي و دې خبره باندې او بل دا نوجوانانو دې پردا یو دغه دا اهم زیاده چې غي نورو غلط غلط پس ګرځي نو یقینا خطر چې دل دنا چې نو دې شنو کې بده غي خیال غلطی پام به غلط وی او دې خود اړه ته به دغه کیږي نو ورزش هم دې فائدہ هم دغه دغه هم دغه نو زه ډېر اپریشیټ کوم او دا د مونږ کشران دي منګا باګه درغلی په دې ډېر خوشحالي او منګا دې لار کې سم یقین دی نور کو ان شاء الله چې زموږ ډېر خسته ده کوي نو موږ بل فل شور ان فرکو موږ صدا کو مور پلار خو چرم دا چې نه وي کنه چاته چې ګنیرا اتلار شي آیس اوس کیا ته کنه سیګریټ اوس کار مور پلار دا خو چې ما دا زوی دی خو چت افسر جوړ شي خو خاندانی دغه جوړ شي خو دینی تعلیم دی اصل کی خدا نور دغه اصل کی نو مطلب دا چې دا چې نو دا قسم ایکټیویټیز وي زمونږه لکانو کې ټیلنٹ دی لکای پار میدان کې زمونږ د کلی ډیر لکان دار انټرنیشنل کرکټ ته وتل پکې نو دای کې خډه ټیلنٹ ته خدا غدي خ تکړه دي ان شاء الله وی ویل هوپ چر دی مخکې هم دی او مخکې وتر کې کوي او دا ډیر ښه اقدام ده مهرباني څنګه چې تاسو قتل دغه ملمنو ویل دغه مشران ویل چیرې د دې کلب د پرانیستي صرف او صرف یو دغه مقصد دی چې څومره هم ځوان کول په آیس او دغه منشیاتو کې مبتلا دي د دغه رجحان دغه منشیاتو نه بدل کول د دغه ورزش او دغه کېل اړخته ترجیح کول دي د کیمرامین محمد آیاز سره مصب جاوید پیام خیبر ٹی وی پیښور